مراکی تاسو پاره خو یو شمیر خلک تفسیری کوي، سرګندونی کوي، او سبب هم تاسو خپل خبري وی چې تاسو خپل کړی یا تاسو له قوله لیکل سیوی دي. څلور پنځه مسایل دي، خو موږ پر د دوه غټو موضوعات باندې ژغیږو، چې یو د پټ خزانه موضوع ده، بل د احمد شاه بابا او د هغه تاریخي رول دي. نو زما ول پښتنه دا ده چې پټ خزانه خو د پښتنو یا د پښتو په تاریخ کې یو معتبر اثر ګڼل کیږي، او په ډیرو کتابونو او مزامینو کې د دا کتاب حواله ورکړل سوی دي، خصوصا هغه وخت چې کله د پښتو ژبې او ادبیاتو د قدامت خبره کیږي. نو زما اوله پوښتنه دا ده چې تاسو چې دا ویلی دي چې پټ خزانه د اعتبار وړ نه ده، تاسو په څه خاطر دا خبره کړې ده؟ د کومو دلایلو پر بنسټ تاسو دا ویلی دي؟ اعظم صاحب دا رښتیا درته وایم، هغه رښتیا خبره دا ډېرې پر حدسیاتو باندې چې ما تصور دغه کاوم چې دوه سوه دیارلس سوه کاله بیخي ډېره اوږده موده ده. نو هغه ژبه چې په هغه کې استعمال شوې ده، امیر کروړ له خوا څخه زیم زمری پر دې نړۍ تر ما اصل نسته، دغه ژبه د نن ورځې ژبه ماته ښکاري. نو دا مې حدسیات دي، د غره د ورور ورځې ډېر په دغه شیانو کې ژور سوی نه یم، د دې اعتراف کوم. یعنی پر پټ خزانه خو نیوکې سوي دي تر هغه وروسته چې کله پټ خزانه چاپ سوه د حبیبي صاحب لخوا په کابل کې، په دې اړه نیوکې وسوې، خصوصا په پېښور کې د قلندر مومند یو مشهور کتاب دی پټ خزانه فی المیزان، خو د دغه نیوک په جواب کې هم دلایل وړاندې سوي دي، علمي خبرې سوي دي، پوره پوره کتابونه لیکل سوي دي. په دغه پېښور کې د همیش خلیل کتاب دی، دغه سید معصوم متک پوخ کانی په نامه کتاب دی، په کوټه کې د عبدالکریم بریالی کتاب دی، یعنی نور خلکو مقالې لیکلي، مضامین لیکلي دي، که چانه وګ کړی دی په جواب کې دلایل او رد هم ویل سوی دی. زما اول پښتنه دا ده چې آیا تاسو خپل پټ خزانه لوستې ده؟ ټوله مو لوستې ده؟ پټ خزانه مې خورا ډېر کلونه په خوارش چا درته وایم، سلویشت یا پنځه سلویشت کاله کېږي، او ډېره ژوره مې نه ده لوستې، سرسري مې لوستې ده. او دغه وخت هم دغه احساس و چې دغه بیخي ډېره موده ده، دولس سوه یا دیارلس سوه کاله پخوا، او په هغه وخت کې تر نن ورځې پورې باید ژبې ډېر فرق کوي. بل فرض کړه د اخوند دروېزه او د بایزید روشان د هغه اثر چې زه وینم، یعنی پښتو یې متفاوته ده زموږ سره. دا زما حدسیات دي وروره. تاسو داسې وایئ چې دا ستاسو یو ګمان دی، یو شک دی؟ ستاسو فقط هو حدس دی، ګمان دی دا فقط، یعنی کوم علمي بنسټ نه ورته لري؟ علمي بنسټ نه لرم، نه یا څه درواغ ده، علمي بنسټ نه لرم زه، ولی ما په دغه حیثه کې ژوره مطالعه نه ده کړې. نو دغه اثر چې تاسو یې یاد کړل، په دغه اثر کې یو اثر ما تر نظر نه، یعنی په دارات کې چې اثر لیکل شوی دی د نیوک فرات کې، هغه تاسو تر اوسه نه دی لوستي؟ قطعا مې نه دی ولیدل. داسې د زړه خبر درته کوم، یو شی درته وایم اعظمي صاحب، زه موسیقي نه مې کړې، مې بيخي مقالې ما نه دي لیکلې د ژبې مبارکې، د پښتو په باره کې، سره لږ چې هغه مضمون مې د پښتو د رحمان بابا او د تصوف موضوع و، مګر په هغه باره کې مطالعه هم نه ده کړې اوږده. فقط ما دا سند یو پلار ته ښکاره کړم، هم د ماسټري او هم د ډاکټرۍ څخه سند ښکاره کړم، چې دغه دی تا چې ویلي و د نورو خلکو زامن ډاکټران کېږي او ماسټران کې، دا دي ما هم دغه شی واخیست. ساز موضوع خوشحال خان و که رحمان بابا و؟ ما خوښه چې و خوشحال خان، ما د دبده باندې به لیکنه کوم. بیا ګل محمد نورزی ته تر ما د مخه لکه چې هغه موضوع اخیستی، ما ته دوریانکوف زما رهنما هغه راته وویل چې دا موضوع اخیستل شوې ده، بیا ما وروسته رحمان بابا انتخاب کړي، ما شقی درستی د تصوف او رحمان بابا باره کې غواړم یو څه ولیکم، هغه شی مې ولیکي. مګر مقصد مې فقط دا و چې دغه سند لاسته راوړم او پلار راضي وساتم چې کوم موسیقي کړی ده، دا د ډاکټرۍ مې هم وکړه. یعنی ستاسو خپل شوق نه و د ادبیاتو یا تاریخ سره؟ قطعا نه، د تاریخ سره، یعنی دغسې شوق مې درلودې چې وی وایم دا شی، لیکن د یو شوقي په حیث سره، د یو څېړونکي په توګه نه، په انګریزي کې هابي چې ورته وایي، فقط یو شوق و. اساسي موضوع مې فقط موسیقي و. ما حتی دولسم صرف چې خلاص کې، پلار ته مې وویل ما زه په موسیقي کې غواړم چې تحصیل وکړم، یو وار مې وغوښتل چې د خلکو زامن ډاکتران کېږي او ماسټران کېږي، په عصبي حالت کې و دغه خرکاري دا یې وویل. زما اوس پوښتنه دا ده چې تاسو خو دا وویل چې ډاکټري مو کړې ده یا ډاکټورا مو کړې ده، رحمان بابا تصوف پر موضوع باندې،
تاسو چې ډاکټري وکړه خو پښتو ادبیات او نور کتابونه به مهم لوستي، د امیر کروړ د شعر د ژبې خبره تاسو وکړه. یعنی امیر کروړ خو په یو سیمه کې اوسېدی، پیروشان او خوندرویزه په بل سیمه کې اوسېدی، یعنی د فاصله هم ډیره د پخو سفرونو په دومره اسانۍ نه سوی کېدای. او بل دلیل دا کېدای سي چې دا د پښتنو افغانانو پر سیمه خو جنگونه راغلي دي بیا بیا، یعنی د تاریخ قطع کړی دي، پرې پرې کړی دي، یاداشت ختم کړی دي، دا پلونه نړولې دي، آثار او دا ارث تخلیق سو دی، هغه د منځ وړی دي. یعنی په دغه یو دلیل باندې دا ټول کتاب یا تاریخ ردول تاسو منصفانه ښکاری دی، عالم سړی د پاره دا شاده پاره که تاسو غونډی چې ډاکټر امام هم کړی ده. والله نه نه د پدې کې په دې کې شي چې دا تاسو خبره سل په سل کې تاییدوم چې دا بی انصافي دي. سړی دغه کم مطالعه سره یا د هغه د موسیقي د مصروفیت سره سره د نور کورنۍ او دغه مصروفیتو دا دغه یو شی ادعا کول یو څه زما له موقف څخه او زما له حدود څخه تیری و. یعنی په علمي ډګر کې خو پر هر موضوع باندې سړی نیوکه کولای سي، لیکل کولای سي، دا خو جواز لري. خو هغه نیوکه یا لیکل خو هم باید چې په علمي توګه د دلایلو له مخې تاسو مخکې ویلې چې پر پټه خزانه ستاسو نظر تر ډېره حده یو ګمان و، یو حد سو. دغه شیان چې دغه اثر چې تاسو وویل درې یا څلور اثر تاسو درانه درانه اثر یاد کړل، یعنی که هغه زما تر نظر تیر شوی شاید دغه زما ګمان هیڅ اظهار شوی نه وای، لیکن دغه زما ګمان یو علت هم دغه شی چې زما مطالعه په هغه څه کې کمه وه، یعنی دا مې فقط ګمان و او حدس یاد و. او د تاریخ سره تړلې بل موضوع چې تاسې په اړه غږیدلی یاست، هغه د احمد شاه بابا او د هغه د ژوند او کارنامو په اړه و. تاسو ویلی دي چې هغه سیمې نیولې، مال او غنیمت یې ترلاسوي، بس همدغه یې کار و. یعنی دغه خبره تاسو په څه شالید کې یا په څه بیکګراوند کې کړې ده؟ دغه په خپل د احمد شاه بابا دغه شعر له نقطې نظر څخه چې زه د ډیلي تخت هیروم چې را یاد شي زما د ښکلي پښتونخوا د غرو سرونه، دغه چې دا د ویلي دي چې د ډیلي تخت او هغه د جنگونو چې په پانی پت کې د کړي دي او دا فتح به دوی وکړله، بېرته به و نجیب الدولت دا شان وسپارل چې د کار به ماته دغونې خراج به راکوي. دغه شعر زه خطا استلی ما هر څه چې وي چې دغه د لیکل چې د ډیلي تخت ایروم چې را یاد شي. نو دا موضوع سره دا موضوع خو سړی داسې هم تعبیرولی سي چې دا د وطن سره د ده مینه شي. بله په دې کې شک نشته چې د وطن سره مینه هغه هر څوک لري، لیکن دغه ډېر کسان فرض کړه دغه مغولان راغلل، دغه د وطن مینه شاید د دوی سره هم وه، لیکن هلته پاتې سول او هلته یو عمر دغه یو نوی ژوند دی هلته راوستي. هغه احمد شاه بابا باندې خوم پاکستان نازیږي په نامه میزایلونه جوړ کړی دي، توغندی جوړ کړی دي، ابدالي د هند ټوله مسلمانان په نازیږي. خو خبر اصلي دا و چې دا یو تاریخي حقیقت دی چې د په هندوستان کې ډیر جنگونه وکړل، او دغه جنگ چې تاسو اشاره ورته کړې و نه د مرهټه سره چې په 1918 کال کې وو، په 1918 کال کې وو. نو د مرهټه پلان خو اصلا دا و چې پېښور هم ونیسي، کابل هم ونیسي، یعنی که دی نه وای تللی هغه ورته راتله. دا خو د دوی مجبوري هم وه، او بل د هند مسلمانانو دی هڅوي زاری ورته کولې چې موږ ته نجات راکړه د دې بلاسه. الفاظ یې دا و د شاه ولي الله د خط د نورو مسلمان حاکمانو او امیرانو چې د دغه بلاسه یوازې ته موږ غوړلای سي، یعنی نه یوازې د خپل مملکت د ساتلو په خاطر، بلکې د هغه ځای د مسلمانانو په غوښتنه دا کار وکړي. یعنی د دغه کار خو دغه اړخ هم لري. تاسو ولي دا یو اړخ ته کتنه کړئ، دا بل اړخ د نظر غورځولی دی؟ بېخي دا خبر دی، بېخي دقیقه خبر دی چې باید ما هغه شی هم په نظر کې نیولی ول. دی د مرستې د پاره غوښتل شوی ته خان یې زموږ او مسلمان یې، دا زموږ سره باید ته مرسته وکړي. دا مې تر نظر اچولی درته هم چې دا په دې کې خپل قصور کوتاهي منم. اصل پوښتنه دا ده چې پر شخصیات باندې نیوکې کېدای سي د هر چا حق دی چې سیاسي کړنو ته نظر وکړي، د هغه یو علمي تحلیل وکړي. خو ستاسي د وینا مشکل لا دی چې یو خمو الفاظ ډیر علمي نه دي کارول سوي، بلکې تحلیل یا نظر تاسو ورکړی دی علمي نه ښکاري، ډیر داسي عوامي ښکاري. که څنګه اولا عوامي باید وي، لیکن زه خو درته هغه اول ور ما زه ورته چې زه موسیقي نیمه کړم. زما شوق
اتیا پسل کې د موسیقي سره وو شل پسل کې ما غو نو تاریخي مسائل دا و چې هغه شوقي ما ویل او شوقي پر مخ باندې پر مخ باندې فلم او اکثر وخت دا د دلایل مهم لا خپل شوق پر بنا باندې وایم هغه عمق شی چې باید هغه مدقق او محقق دا دغه و چې په دغه لار کې ژوند تیر کړی وي او لیکنې کړی وي په دغه باره کې هغه کولای چې دغه ادعا وکړي اما زه دغه ادعا پر شته نه شي کولای منتها د هغه وخت کې د خپل احساس او خپل فکر چې ما په نظر راځي او هغه هم د ډیری ژورې مطالعې چې اروېدلې مې د چا څخه یا مې په یو ځای کې لوستلې وي د هغه څخه نشأت نه دی کړی بلکې فقط هغه آنی فکر اوس په هغه لازه کې سوې دي زه ډېر سنگار نه باندې کوم پر دې شوان چې راشي چې ما ویل دي نو اوس پښتنه دا ده چې دا خو ډېر مهم مسائل دي او ډېر حساس مسائل دي ځکه د پښتنو د افغانانو په تاریخ کې دا یو ډول د سیمبولونو حیثیت لري او که یو څوک ساس غوندي الفاظ کاروي او تاسو ویل چې په کومه مطالعه باندې دا سنیوکی کوي یا سرګندونی کوي دا څنګه جواز لري ستاسو په نظر یو شی اعظم صاحب درته وایم یا په خلکو چې دا کسانو چې پر یو چا باندې قضاوت کوي دا هغه موقف ته باید وکتل شي چې په کوم سنو سال کې دی دا سړی دا لو خبره ده او بل د چې شان د کوم شان سره نورو سره دی اخته دی کورنی مسائل چې شي دي اجتماعي مسائل د خلکو سره چې اړیکې دا کم حد ته رسیدلی دي مثلا او د خپل موسیقي شوق چې دغه تقاضا خلق په هر حال کې زه کله کله فکر کوم چې د مرګ پر وخت هم شاید ماته راشي چې دغه وصیت په یو کمپوس کې واچو دا وصیت مرتب په یو کمپوس کې راوګه ستاسو خبره خو صحیح ده چې ستاسو اصل شوق موسیقي ده او تاسو د موسیقي په ډګر کې نه یوازې په افغانستان کې بلکې په ټوله سیمه کې یو منل سوی نوم یاست یو منل سوی څیره یاست د خپل ډګر یو ځلاند ستوري یاست خو تاریخ کساس موضوع نه ده ادبیات کساس موضوع نه ده نو بیا ولې سړی په دې اړه وژغیږي ورزه تاسو چې شی وایم دا زما کتاب نیمه پیړۍ د ناشناس سندرو سره دا پښتو لوستي دغه کتاب او دا مال وستي ښه یعنی علمي جنبلري او تاریخی جنبه دومره نه لري اما علمی جنبه لري دا یو شي دا هغه زیات تصوف موضوعات دي په هغه کې چې تاسو سړي دي د موسیقي ته ما د پنځو شپږ تو کالو هغه د موسیقي پروګرام چې دا د خلکو د خوشالولو لپاره د سرګرمۍ لپاره او د رخصولو لپاره نه وو هغه شي یو پر پیغامو باندې استوارو د سانس خطر پای پر ما سندري اچا پسل کې ټول یو پیغام لري د خپل وخت لپاره د داوود خان په مخ کې په وخت کې لاس کاله د د حکومت هغه نیو وخت پر د باندې باید وسی هغه انتخابون چې پر د باندې وي هغه ما هره کړی دي ما از بیرونه در شد مغرور سات تری تا خود درونه پرده چې تدیر میکنند دا شهید غکړي دا که نو په حال خو دې باده کې تعذير میکنند دا شر د سرس خط پای پر دغه ما سندري چې وګوره دا کتاب چې ما لیکلی دی دا لومړی قدم دی چې په دغه تاریخ کې په داسلو کلو کې باید یو چالي کلو د هنرمندانو څخه یا د هنر خوښونکو څخه له خوا څخه دا باید لیکل شوی وي نه دی لیکل شوی دا لومړی کتاب دی چې په دغه ما پښتنم دا د تاسو اصلي دګر موسیقي ده په دغه کتاب کې هم تاسو د موسیقي په اړه ډیر غټور معلومات لیکلي دي چاپ کړی مو دي په کار نه و چې تاسو په خپل مسلک د نن تفسیر وکي پر دغه باندې وژغږي نه پروغه شانو باندې چې یو خو حساس دي او بل تاسو خپل ویل چې پاره ډیر معلومات نه لري اعظمي صاحب نو یو شي خو بل موږ وکړه خلک ما سره پښتنه ولې وکړي دې دغه فکر کوي چې دغه سړی په دغه پنځو شپږو کلو کې یو مقام د پښتو په باره کې یا د تاریخ په باره کې یا د احمدشاه بابا په باره کې یا د داوود خان په باره کې یا د امان الله خان په باره کې یو مقاله یو سطر معنی دی لیکلی نو دا پښتنه چې د چا څخه کوي دا خو د حداقل وګوري هغه چا ته د څوک دی او چې شي کړی دی تر اوسه پورې کله دې په ژوند کې دی یو مقاله یا یو سطر چې ما دغه کسانو په باره کې ویلي دي دغه لیکلی دی حق له دا پښتنه راځي وکړي لیکن پښتنه راځي کوي او زه هغه شی چې فکر کوم هغه چې نه مې احساسات ما شامل دي چې هغه چې ما ژور مطالعه نه و یا نه ده او سم نه ده دا شان چې تاسو ما خو ویل دا شان په لښتیا وګورم یعنی یو وخت دا به زه په خبر وای په دې شان دا کتابونه چې تاسو یاد کړ دا به ما مطالعه کړی وای چې مې دا رښتیا خوښ وای دا رښتیا مې نه خوښ په موسیقي کې غرق او موقل کوم هغه راځه غوښتل
مخکې ما ویل چې نیوکه د هر چا حق دی، خصوصا په علمي ډګر کې نیوکې عامې دي، تبصیرې عامې دي، خو د الفاظ هم مهم دي، نه چې په کوم الفاظ سره څوک یو تبصیره کوي یو نیوکه کوي. یعنی ستاسو د څرګندونو څخه ښکاري چې ستاسو الفاظ هم ډېر داسې عامیانه او ډېر عالمانه نه ښکاري. ده قطعا عالمانه نه و، زه په دې باندې پوهېږم چې عالمانه نه و، عامیانه الفاظ و، خو زه په عمومي صورت سره دغه خبرې چې کوم دغه عامیانه خبرې له څه لپاره هم کوم، یو علت هم دغه دی چې نه نوي پسل کې کسان مو د سختې ژبې او یا د خورا علمي ژبې د دغه څخه تشته کوي، نه اوري دغه شی، او که وارم په معنا یې نه پوهېږي دغه شی، وارم چې دغه هغه کښته خلق په دغه شی په معنا وپېژنو. عادي کسان چې دي که یو د شعر ترجمه ورته کوم هم هغه د دوی سویه سمه د نظر نسم منتها دغه پوښتنې په وارو وارو ما دغه وچې ورو دغه پوښتنې د سیاسي پوښتنې وو، دغه حساسې پوښتنې، دغه زما څخه مه کوئ. مګر ځینې کسان په دغه کې کوم مقصد و مدعا لري، اوینې په هغه مدعا باندې زه خبر نه یم، زه پر هر چا باندې د لوست او د اشنا فکر کوم، او فکر کوم چې دا مغه زموږ د وطن دی، او دغه زموږ د سویې سره برابر سړی دی، او زموږ د فکر سره برابر سړی، لیکن دی بیا نور شیان تر شا لري، تر شا هغه شیان چې دی هغه باندې زه خبر نه یم. دغه شی په دې کې یو قصور دی او کوتاهي ده. او ستاسو عمر څو دی ډاکټر صاحب؟ ناشنا اوس زه د څلور اتیا کالو یم. او حافظه مو څنګه ده؟ زما ته خو سمه ښکاري، تاسو خپل حافظه څنګه ښکاري؟ حافظه به نور ښه درته وایم چې دغه سهار چې دغه دوازه خورم نو هڅه په مخ کې راته پرته وم، یو دوه درې غوړپ چې مې د چایو وکړل، بیا به نو وروسته دغه دوا هم اخلم. زه ته باور وکړه، قسم د ته خورم چې دغه مې هیر دغه مې خوړلې ده که مې نه ده خوړلې. یعنی ډېر باور نه پر لري پر خپل حافظه؟ دغه لنډ لنډ حافظه چې په کار دي ورته دغه حوادث دغه مې نه هېري، دغه مې نه په یادېږي چې هلته مې څه وویل هلته مې څه وویل. ته باور وکړه چې زه اکثر وخت دا خبرې چې وکړم د یو چا پوښتنه کوم ما څه شي وویل، باور وکړه پنځه پسل کې دا خبرې زما نه په یادېږي چې ما کوم مطالب وویل، چې څو یو وار یا دوه وار یې وانر وم، او په هغه چې ووینم چې دغه مې سمه فکسه خبره کړې ده په دې کې هېڅ تغیر نه راولم، او ځینې شیان دي چې وم ګوره دغه دې ونه ویله او دغه خبرې دې ناحقه وکړله. دا خبر چې ما کوي په دغه کې ډیر شاور چې ورسته موږ چې دا خبر ضرورت چې شو دغه ته هو، نو دا متاسفانه دا مرض لرمزه. او یو اخر پښتنه دا ده کسم ما مخ ویل چې هغه به اخري خو دا به اخري پښتنه کو چې کوم نوې کمپوز باندې کار کوي که څنګه؟ نوې سندري فقط دوه درې شعرونه دي د جهاني صاحب چې په هغه کې دا د شاعر هغه وجداني وظیفه ملي وظیفه او ادبی وظیفه دغه ښکار کړی دی چې یو څه ډیر وخت کار غواړي، مګر له بده مرغه ما خلق نه پریږدي دغه یو دغه شاک مار سم ته کار کوم، بیا ټلیفون زنګ راځي چې وانه خلما میرمن میرا ته وای دغه ستا ټلیفونون راځي او دغه ټلیفون زنګونه چیرې ته ولې دغه ښکار کوي، نو جوابونه هغه تور کوا دغه چې جنجالو کې اختیم اعظمي صاحب دا چې څوک زما پر ځای باندې نه ولاکه څوک زما په دغه مجبوریت باندې. او که په اخر کې یو زمزمه وکړي ډاکټر صاحب، یو دوا بیت یو بیت تر چا چې تاسو د خپل خوشي کومه سندره کمپوز تاسو جوړ کړی چې زیاده دا اوریدونکو موډ بدل شي، یو بل الفاظ جوړ شي. دا جهاني صاحب شعر دی چې یو څه تصریح واړي، او هغه دادی دغه د زونار کلمه په شکل راغله. زونار کلمه چې دا د یوناني کلمې څخه زد او ان ای ار زونار دغه څخه اخیستل شوی ده. دا د هندوانو مذهبي هغه دی لکه تسبیح د مسلمانانو دی. بالکل بالکل زونار تسبیح په ځاد او زونار د هندوانو دی. دغه د زونار دی هغه زونار دی دا په غاړه کې اچي وي دغه، او صوفیانو چې دغه شی دغه څه دغه چې دغه تړي او دا مرشد تخپل ځان سپاري دغه د موریدی یو نشانه دی، یو سیمبول. بالکل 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 نو هغه نو د هغه د به یو زمزمه درته وکړم. مهرباني. ساک غار مې دا وړې کو زناره سین ټیک، ساک غار مې دا وړې کو زناره سین ټیک، د ګنا پس لا بومي دوزه خونه تو پانیک، په خمار کې الله سوي په مینا مې اسماني قدم مست یو، په بقا کې د لندې ژوند را پانی کې ساک غاړه مې را وړې په سنارې دین تیک، راکوې چې چشوي دا ورستی پیالې د مینی، دا د تاک د زړه کې ویني د شراب ډکی پینی، دا زنن زندان کنو
هم به خم پر خم تشیږي د زردشت د مذهب اور دی دا به سر پر سر بلیږي را کوه چې مستیږو په مستۍ کې موږ هستي ده موږ د موج په دود ځوندیو په ارام کې مو نیستي ده ساقي غاړه مې راوړې په زنار یې زینه ټیکه ډېر ښه ډاکټر صاحب دا خو دا اول ځل تاسو کله ویلې وایي هیڅ فرق نه دی کړی مغز یې تازه دی آواز مو یوالم شکر دا شعر تاسو اول وار کله په سندر کې ویلی وو د دې بکیری یو دیش کالی کیږي خو بس آواز مو هم ماشاءالله هغه سي تازه او ځوان دی آواز نو ان شاء الله در تم تر لاس کال وروسته بوم دغه شي وي او بس ان شاء الله بدامل نه لرم او دا شکر کې او ډاکټر صاحب ناشناس ډیر مننه یوالم تشکر اعظمي صاحب